په ما شو ناکردوله ما ورکړی د قیسې رنګ په ما شو ناکردوله ما ورکړی د قیسې رنګ زه به خلکو ته اوس خیمه هم د ورځ او هم د شپې رنګ لیونیه د شیشې په شانتې پاک دی د سجدې رنګ لیونیه د شیشې په شانتې پاک دی د سجدې رنګ سپینې اوښکې ګوادي وای سپین دی د توبې رنګ لیونیه د شیشې په شانتې پاک دی د سجدې رنګ سپینې اوښکې ګوادي وای سپین دی د توبې رنګ زه وښلی یم ښایست او د ښایست رنګ د لمبې رنګ د دې خلکو په مخونو زیړ زما د تماشې رنګ دا بیا ووایه څه ښه شعر دی یار زه وښلی یم ښایست او د ښایست رنګ د لمبې رنګ د دې خلکو په مخونو زیړ زما د تماشې رنګ نفرتونه د شیطان په شان رګونو کې خواره شو په نږدو رشتو مې اورېدلی د وسلې رنګ دا بیا ووایه یاره دا ښه شعر دی نفرتونه د شیطان په شان رګونو کې خواره شو په نږدو رشتو مې اورېدلی د وسلې رنګ په ژوندونو یې اغوستی و د خپلې جنازې رنګ په ژوندونو یې اغوستی و د خپلې جنازې رنګ د کفن په شانتې سپینو د یو ناوې د جوړې رنګ ډېر ښه شعر دی یاره بیا دام بیا ووایه په ژوندونو یې اغوستی و د خپلې جنازې رنګ د کفن په شانتې سپینو د یو ناوې د جوړې رنګ لا د عشق په ړومبي بابې که کیدی شي را واپس شی عجزه مخکې مزه د ځوانۍ نه د بوزې رنګ لا د عشق په ړومبي بابې که کیدی شي را واپس شی عجزه مخکې مزه د ځوانۍ نه د بوزې رنګ دا خو مطلب ټول غزل بیا د اورېدو غزل دی یاره عجزه ډېر حد دی کړی دی والله شبس او کله کله سړي باندې داسې سکته راغلي چې شعر د نه لیکلو هغه نو بیا داسې شعر اورېدل ډېر ضروري شي چې سړی وایي چې زه ورسره بیا روان شوم نو ما باندې هغه کیفیت طاري شو ستا دې غزل سره والله شبس داسې ډېر ښه شاعران دي موږ سره داسې غزل نشي لیکلی او تا په دومره کم عمرۍ کې پته نه وي چې ستا په سر د چا لاس دی خدای دې ښه ساته او دغسې روان اوسي ماتم چې په لرګي کوي نو څنګه به کوي مرغۍ که خودکشي کوي نو څنګه به کوي د سترګو سمندر کې که خطره د ډوبېدو وي سړی که واپسي کوي نو څنګه به کوي د ټول عمر یارۍ له زه وعدې به سړی وکړي که څوک یې عرضي کوي نو څنګه به کوي دا ستا له خوا نه یار زما په لور راغلي کاڼي خاطر که د تندي کوي نو څنګه به کوي په بره ملکڼ کې به پښتو سړي ته وایه درمان که بېننګي کوي نو څنګه به کوي سلامونه ملګرو ستړي مه شئ د ډېر وخت پس راغلی وم او زه عجز سره چې نوي شعرونه ترې ریکارډ کړو نو موس ته مې نمبر میلاو کړو ده ته مې ویل لکه څنګه څه صورتحال دی نو لالا وی صحیح ده ټیک ته راشه خو دومره څه شته نه نو ما زه چې سیا به ریکارډ کړو ملګري بیا بار غوښتنه کوي نو راغلی یم دلته کې مردان ته موزه عجز را سره ناست دی را سره یې واورئ او بله دا خبر ټول نه همه چې دا هم راته ووایي چې تاسو زمونږ خپرونه د کوم ځای نه ګورئ لالا وامې اورېده بل غزل داسې دی که نه وایي اوس به خبره څنګ د سترګو سره شله نه ځي زړه مې په چا پسې وتلی دی ځیګر له نه ځي ډېر ښه دی اوس به خبره څنګ د سترګو سره شله نه ځي او زړه مې په چا پسې وتلی دی ځیګر له نه ځي او چې کوم سرونه وو په خاورو به پراته وو خدای ته چې کوم سرونه وو په خاورو به پراته وو خدای ته چې نه سرونه د هغه سنگ مرمر له نه ځي چې کوم سرونه وو په خاورو به پراته وو خدای ته چې نه سرونه د هغه سنگ مرمر له نه ځي یوه به شپه وي چې هغه به سهر له نه ځي یوه غرمه به وي هغه به مازدیګر له نه ځي یوه به شپه وي چې هغه به سهر له نه ځي یوه غرمه به وي هغه به مازدیګر له نه ځي ملنګ هغه دی چې کچکول بسې خلک راځي ملنګ هغه دی چې کچکول یې د چاول له نه ځي ملنګ هغه دی چې کچکول بسې خلک راځي ملنګ هغه دی چې کچکول یې د چاول له نه ځي لیدلي مخکې اکثر خلک په ځان پوهیږي په دغه مینه کې عجز څوک هنر له نه ځي ډېر ښه دی ډېر ښه دی
لالا مې ورئ که نه وایي چې تاسو د جانان را لستایې بشره نو اوښکې به مې خامخا روانۍ بشره چې تاسو د جانان را لستایې بشره نو اوښکې به مې خامخا روانۍ بشره او مړی خیر داسې لکه پیدا چې نو دا خو تصویران مونږ ته یادوي بشره مړی هیر داسې لکه پیدا چې نو دا خو تصویران مونږ ته یادوي بشره لالا وایي زما په زړه کې یو سوال دی بلها حیران یم دا شمع خاندي او که جاړي زه دا حیران یم زما په زړه کې یو سوال دی بلها حیران یم دا شمع خاندي او که جاړي زه دا حیران یم زه انسان خو شیطان بې لارې کړی دا منم خو چې شیطان پسې به څوک والله حیران یم ډېر ښه سوال دی یاره زه انسان خو شیطان بې لارې کړی دا منم خو چې شیطان پسې به څوک والله حیران یم دا تضمین دی لالا واورئ که نه وایي په ښایست که مې د یار نه خبرېدل څوک د دنیا په مخ به څنګه تېروتل څوک په ښایست که مې د یار نه خبرېدل څوک د دنیا په مخ به څنګه تېروتل څوک د دیدن طاقت و خو ناموجوده په خوبي دیدار نه خرابېدل څوک د دیدن طاقت و خو ناموجوده په خوبي دیدار نه خرابېدل څوک د آفتاب شغلې خو بره نه سېزل کوي مخامخ به ورته څنګه ودرېدل څوک د آفتاب شغلې خو بره نه سېزل کوي مخامخ به ورته څنګه ودرېدل څوک د عاشق جوسه په خپله نامه وایي د عاشق ژبې نه کله خبرېدل څوک د عاشق جوسه په خپله نامه وایي د عاشق ژبې نه کله خبرېدل څوک بې رهبره که د عشق په لار کې یونو بیا الله او د نبي منځ کې کېدل څوک په بیلتون چې ورګډېږي هنرمن شي بیا عجزه دې مقام ته رسېدل څوک ډېر الله غزل دې واورئ که نه وایي چې صنم مې تش د خال نه خبرېدو نه نو زما د صبر جام به تویېدو نه چې صنم مې تش د خال نه خبرېدو نه نو زما د صبر جام به تویېدو نه څنګه چې د باندې بېخي څوک پوهېدو نه داسې فکر باندې فکر رسېدو نه څنګه چې د باندې بېخي څوک پوهېدو نه داسې فکر باندې فکر رسېدو نه که زما جانان د حسن زرګر نه و زما عقل به زرکاڼی جوړېدو نه که زما جانان د حسن زرګر نه و زما عقل به زرکاڼی جوړېدو نه ما په شان لکه د مرګ انتظار کړی و خو هغه راله د ژوند په شان راتلو نه ما په شان لکه د مرګ انتظار کړی و خو هغه راله د ژوند په شان راتلو نه چې کافر د سمندر منځ کې آباد و چې کافر د سمندر منځ کې آباد و مسلمان به ورته خدایه پسخېدو نه که الله د عبادت محتاج نه وي که الله د عبادت محتاج نه وي عجزه بیا اخلاص یې پېژندو نه ډېر ښه ډېر ښه دی وایي کامیابېږي چې په سا کې کمی نشته کمقله په محنت کې تندې نشته زه په داسې ژوند پرستو کې پیدا یم چې بیخي پکې د مرګ لیونی نشته زه په داسې ژوند پرستو کې پیدا یم چې بیخي پکې د مرګ لیونی نشته دا چې ما خدای ته نه پرېږدي دا ځکه چې په خپل عبادت او خدای نشته دا چې ما خدای ته نه پرېږدي دا ځکه چې په خپل عبادت او خدای نشته د ژوند جای باندې ولاړ یم څوک خبر کوي که راځي په غورځېدو مې سمی نشته د ژوند جای باندې ولاړ یم څوک خبر کوي که راځي په غورځېدو مې سمی نشته خامخا به په کلمه جنت ته بیایو لږ پردي یو خو په مونږ کې پردی نشته چې چا کړی د خزان برخه به اخلي عجزه په دنیا کې سپلې نشته بدل د هر چا د جوسې رنگ دی زما د رنگ په شان د شپې رنگ دی زما د تور رنگ پسې ولې خاندې ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی هره ګړۍ د خپلې ژبې اوړم په ما ختلی د هغې رنگ دی بې حرمتي دي د انسان کړی د په وینو سور دی د نیزې رنگ دی درمانه دای د غربت نښه ده چې پیکا دل پټې رنگ دی ډېره مننه ملګرو دا و موضوع عجز چې تاسو واورېدل نوي شعرونه تاسو باندې کوم کیفیت تاری شو په دغه شعرونو سره دا راته خامخا ووایئ او دا هم راته ووایئ چې تاسو زموږ پروګرام د چېرته نه ګورئ اجازت غواړو
د لوی الله په امان. جزا ډېر ښه راغلل ښه ستا اندازې بیان هم ډېر ښه شوی دی ښه صحیح داسې ساته ښه صحیح